اخري ده بني والد ومرضياتي كي لريكا لريكا تشوك مرة لماسا قبل قبيزة قبل نرى خلق دخلك ريكوستي كي كت كومر بسي نا خبر ورا دا دا سړی چې مین شي دا ولې په داخلك دا خځې پی ولې دومره نخری کوي او د ښځو کې دا نخری ولې دومره زیاتې دي رشته پیسې منګه ګټو ساتو یې منګه پیسې منګ ورکو جامې ملالو نخری په منګه کوي څنګه مطلب لکه ولې نخری کوي ولې پتا چا نخری کړی دی رښتیا وایا ما زه یو جنۍ باندې مینو هغه ما یو واده په هغې کې لیدلې وه قصه هم کومه زړکو سکرین ټکوئ پول سکرین اوس ټکوئ ښه اوس پکې سور کې رالم غوره کړو سور کې زه راشم قصې کې راشم بې سکرین بول ټکوئ ډبل ټیپ کړئ جنۍ باندې مین شوم بس واده کې مې ولیدله پوه شولې ښه او زړه مې پې ورکېښودو ما دا جنۍ ښایسته ده دا مې خوښه ده سمه ښه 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 کوه که نه بیا قصه خرابېږي کریپل دی ملګرو غولان دي ښه بیا مې داسې کار وکړو زړګه چې جنۍ له جنۍ سره مې داسې خبرې مبرې داسې دغه کې انډوخار کې ور ورکړی د خپلوانو واده مې و بس مجمع کې په مله 15 پوټي دن نه بند کړو مجمع باندې به مې غوښه راغه وریجې را واړولې مال دا فلانۍ له ورکړه هسې لرې شوم د خپلوانه به پوه شو اوف ای چې هغې به په د یوې سترګو د بڼو لاندې وکاته که نه مال چې اوس دا واده زما نه دی کنې دېګ مې دته کېښودو بس یاره چې مجمه به مو ورکړه هغې بله زمونږ یوه خپله وه هغې ته مې ویل مال داسې چل کوه که نه ته په دې خیال کوه چې بس صرف غوښه دې ته خوري نوره مجمه دې کټ نه لاندې کوي پوه شو تاسې د کلي وه تریپل دی زمنګ دا څه لري څنګه خپل وانه وا پولیس دی وای دا واته سامان ده کینه دیګ می درته کې خو دا بس تاسو خره دا وای کرا والله قصه نیمه کې پرې دم ګوره ما سره ډېر خوږې خوږې قصې ته ډبل ټیپ کوي نه ډبل ټیپ کوي نه ګرو سره یې مخ نه ګلان دی بس یار جنۍ چې اخري تلله که نه پلارې پسې سوستکی را نه سوزکی راغوستی سوستکی خو هغه نه وو هغه خو روت روت سوستکی سوستکی سوزکی ښه چې جنۍ کله تلله نو بس یار ما خو دې خو وکتم ویل چې جنۍ خو لاړه اوس به څه کې راشه څه بهانه وکړه پوه شو پردی بوخرا مې پسې ورسره وکړه مال دا در نه پاتې شو آر کے ہائے ہاو آر یو سنگ آر کے خی قربان ہا بس پردی بوخرا وا خو ادو ټولو خو بوخرې دغه ته اچولې وې کټ کې ایښې وې که نه ما پسې پردی بوقره ور خوشی کړله پوه شوه جنۍ خو څه ویلی هم نه شو که نه چې زینالم هله مال دا بوقره در نه پاتې شوه پوه شو ما جنۍ را واخیستله بوقره پوه شوې پردی بوقره یې وړله خو ویلی نه شو چې دا بوقره خو پردی یاره چې جنۍ لاړه چې ومې که څه هغه مې د یوې بوډۍ ښځې بوقره سپینه ورکړې وه پوه شو هغې لټوله هغې لټوله نه غټ غوبلې راکړه څه ویل زما بوکره چا وړې ده پوه شوې ډېره ښځه نه ده ښځې سر هم سور کړی پوه شولې او سپینې جامې اغوستې ګل چاپې را تاوېدله خدای دې میرات کې زما بوکره یې وړې ده پوه شو زیاتې دې کړی ورسره زیاتې مې نه کړی
ما خو غب جوړو کانا بس یار از دې ټایل هوا تعالی بس چې لاړم کار لا پوښتو یار یو شپږ مېشت پکې تیر وی یار هغه ځات از ما لوډ ولګې دو پوښو زه اوس په جامو کې کراچۍ کې ما اله چار چار ار کې ار کې په دوه زره پنیشمنت زړګیا ها بس بس یار کراچۍ نه مې لوټ چې ولګې د اوس په جامو کې نه ځایګم او ځان پکې ځایګم مزو ګاډی لا مې اوس پون د ورکړه لا پوش یار دا مانې چې یوه شپه یوه ورځ مې ټوله والي وه پسې رالم پوش بس هغه ځای کې مې لوټ خالي کو بس غلی شانتې مو ته ګیټ وټکو کور خو مې معلوم کړی چې دا کور دی پوه شوې وار میں ہوتا وہ ٹکا پوچھ رو جرے پلارے رہوا تو مال ما چنگا مشرا خے جوڑے بس گپ شپ نو تو ا تے پلانز بھی مال آو آو دا غزوی ما ول چکے دلتا تو خوڑر خیرن شوی پوچھ رو مال یارا گاڑا میرا وسته کراچی نہ دلتا گاڑا خالی کوم پوچھ بس انے دو کی کی میں بس راجا ول تو خود منگ خپل پوچھ کور تے دن نکڑلا کور ته در نه کړله موس مې ساده موبایل اخیستی دی هغه ټیم کې 35 پوه شولې سیټ ته به اشارې هم لګېدې پوه شوې بې هم یې وله اوس اخیستی دی اوس وایم چې دې جینۍ له به زه دا موبایل څنګه ورکړم پوه شوې بس یاره چې کله راوتلم بس موبایل مې ورته نغاري سوري کې کېښوده هلته د هغه داسې نغاري کړې که نه نغاری پېژنې وروسته کیچن کیچن کې داسې سوري سوري کړې هغې کې به ورته کېښوده پوه شوې هغه روډۍ چې پخې واه هغه شي کې مې ورته کېښودو زه ترې ووتم پوه شوې او سترګه مې جینۍ ته ووهلم موبایل پروت دی پوه شوې بس بهم اوسه په موبایل نه نه هوا لګې دومره یخ هوا ده په خپو مې اوس هم څادر اچولی ده ګورې نه دلته غلی شته نه ماړې دا سعودي عرب دی دلته غله څه کوي پوه شوې یو څو ځلې مو څه خوږې خوږې خبرې وکړې بله ورځ چې موبایل کاتو په نیر کې پروت و پوه شوې ته مات کړه یو هغه بوس موبایل چیرته پروت سبا نیر کې پروت نیر کې ول موبایل ته نیر کې پروت دی